کرکټ بورډ ممکن د 10 میلیون ډالرو څخه زیات تاواني شي. دا سی اټکل کیږي چې د افغانستان پریمیر لیګ آی پی ایل سیالي راتلونکي 2020 کال ته په ځنډولو سره افغانستان کرکټ بورډ د 10 میلیون امریکایي ډالرو څخه زیات تاوان سره مخ دی. افغانستان کرکټ بورډ تیر میاشت دوهم پړاو آی پی ایل سیالي راتلونکي 2020 کال ته وځنډولې او همداشان یې د دغه لیګ سپانسري کمپنۍ سنگسر سپورټ سره هم خپل کړی قرارداد پسخه کړ. دا کرکټ بورډ په وینا چې له سنگسر سپورټ کمپنۍ سره یې په دوو مواردو په لیګ کې د فساد درغلي او د نروړتیا شتون همداشان په خپل وخت د اپیس د نه ورکړې له کبله قرارداد لغوه یا پسخه کړی دی. لا بلې خوا بیا د سنگسر سپورټ کمپنۍ په لومړي پړاو کې افغانستان پریمیر لیګ سیالیو کې د فساد او درغلي ټولې ادعا ردوي. دا هغوی په وینا چې په لومړي پړاو کې د درغلي د ادعاو د څېړلو لپاره دوی له کرکټ نړیوالو شورا او همداشان د فساد زد کمیټې څخه د مرستې غوښتنه کړې. د سنگسر سپورټس کمپنۍ د یو لوړپوړي چارواکي په وینا چې په تیر لومړي پړاو افغانستان پریمیر لیګ سیالیو پر مهال د کرکټ بورډ د ځینو چارواکو لخوا له دوی سره ښه چلند نه دی شوی او په اړه یې د آی سی سي لخوا پلټنې روانې دي. نوموړي چارواکي وویل موږ د آی سی سي د فساد ضد کمیټې څخه د وضاحت غوښتنه وکړله او دوی د یو ریکارډ له لارې موږ ته خبر راکړه چې پلټنې اوس هم جریان لري. نوموړي چارواکي وویل چې په لیګ کې د فساد د تورونو د سپیناوي لپاره دوی له کرکټ نړیوالې شورا سره له نږدې اوږه په اوږه کار کوي او څنګه افغانستان کرکټ بورډ بې له کومې دلیل قرارداد لغوه کوي. د سنگسر سپورټ په وینا کې چیرې د افغانستان کرکټ بورډ سره یې قضیه د خبرو له لارې حل نشي، د قانوني لارې به په دوی عریضه وکړي. زمون خبرې روانې دي، موږ په دې پوهیږو چې ځینې پروسیجر اختلافات تر سره شوي دي، خو دا داسې غیر قانوني له لارې قرارداد په پسخه کولو سره موږ له زیاتو تاوانونو سره مخ شوي. کوچیرې خبرې بریالۍ نه شي، د قانوني لارې له امله به دوی ګام پورته کړي. د کرکټ بورډ یو چارواکي چې د نوم خودلی اډاره کړي ویلي دي چې د سنگسر سپورټ کمپنۍ سره کرکټ بورډ اجرایي مشر لطفلاستان اگزی به له دې چې د بورډ له نورو غړو سره مشوره وکړي قرارداد پسخه کړی دی. د یا چارواکي په وینا د لیګ زرنډول بی له دې چې تجارتي یا مالي برخې ته او همداشان بی له دې چې قانوني نقطو ته یې پام وشي یو احمقانه کار وکړو. چیرې د لوبډلو مالکان او تجاران زموږ په کرکټ بورډ باندې عریضه وکړي، موږ به ونه شو کولی چې دوی ته خپل قانوني حق یا پیسې ورکړو.